وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور عبدالستار په نامه د پکتیکا ولایت نه پوښتنه کړې. دغه ورور پوښتنه داسې کړې چې د مکتب علوم یا علوم عصریه په اسلام کې څه حکم لري؟ فرض دی، واجب دی، سنت دی، مباح دی، حکم یې څه شی ده؟ محترم وروره، علما د اصول فقه یوه قاعده ذکر کوي: للوسائل حكم المقاصد، الوسائل لها حكم المقاصد. دی وسائل لرا حکم د مقاصد ده. محترمه زبی و خبر درته وکم. اوس مثلا د قرآن زده کول فرض دي، نو چې دا فرض ول نو قرآن خو مقصد سو. د قرآن د زده کړې دپاره وسیله نحو ده، ځکه قرآن په عربي باندې ده، نو نحو به زده کوي چې قرآن په زده کړي. نو قرآن د عربي څه سوله دا وسیله سوله. نو الوسائل دی وسائل لرا حکم دی. اوس د وسیلې زده کړول د نحو زده کول چي دي؟ فرض دی، واجب دی، سنت دی، مستحب دی، شي دي. خدا خو وسیله سو دی، مقصود دی. پر قاعده ده سدا الوسائل لها احکام المقاصد. دا وسیله سدا دا د مقصد هغه وسیله چې د مقصد دی پر وسیله ده. نو چې د مقصد څخه حکم دی، وسیله مغه حکم ده. نو مقصد حکم خو فرض ده، دی حکم فرض. اوس راځه د مکتب علوم ته. محترمه وروره، د مکتب علوم چې دي مقصد ته ګوره. فیزیک رواخله، کیمیا رواخله، زراعت رواخله، یا مثلا هندسه رواخله، یا نور علوم رواخله. دی کې کوم مقاصد دي؟ مثلا بعضی دی کې داسې علوم دي محترم وروره چې دا د داسې شیانو دپاره وسیلې دي چې هغه وسیله د مسلمانانو دپاره فرض ده. نن عصر کې د مسلمان اسلامي حکومت دپاره لري واټن توغندۍ درلودل فرض ده. نن ډرون طیاره درلودل، ځکه په دې دفاع کې دا اسباب نن تیارول فرض دي محترمه. نو جهاد باید د نن عصر په اسباب جهاد وسی. جهاد په مسلمانانو باندې فرض ده. دغه وسایل ته چې ځان رسوي هغه په دغه علوم باندې کیږي. نو محترمه وروره، دغه قاعده په بنا باندې ستې ضرورتونو ته ګوره. که هغه علم سنت وسیله سنت تا، که هغه شی فرض دام فرض ده محترمه. نو د اباحت مرتبه ته محترمه بیخي رسیږي نه. دا علوم د استحباب نه پورته خبرې کوي، خصوصا هغه علوم چې هغه نن زمانه کې ورته ضرورت ده محترم. الله پاک دې روغ جوړ لره، الله دې حافظ و ناصر سه. دغه قاعده د اصول فقه علماو ډیرو کتابونو ذکر کړي، د څلورو مذاهب علما ذکر کوي. علامه ابن القیم رحمه الله الاعلام الموقعین کې هم ذکر کړي. الله پاک دې روغ جوړ لره.